په درې سوه دیارلس مرکزي کولی اردو د سروبي دریمې لیوا کې ګڼ شمېر وسایط ترمیم شول. په هرات او بدغیس ولایتونو کې یو شمېر مهمات او نظامی وسایط کشف شوي او نیول شوي دي. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. د درې سوه دیارلس مرکزي کولی اردو اړوم د سروبي دریمې پلې لیوا په پنځم کنډک ورکشاپ کې د مسلکي او تخنیکي منصوبینو له لوري په تېر یو کال کې ګڼ شمېر بېلابېل ډول نظامي وسایط ترمیم او د استفادې وړ ګرځېدلي. دغه وسایطو کې اتاوی ارادې انټرنیشنل موټر، اته دېرش ارادې هامی ټنګونه، پنځه دېرش ارادې رینجر موټر او ګڼ شمېر نور نظامی وسایط شامل دي. د یادولو وړ ده چې پرون ورځ هم درې زره پنځه سوه شپږ شپېته هامی او انټرنیشنل موټر ترمیم او ګټې اخیستنې ته وړاندې شوي ول. په هرات او بدغیس ولایتونو کې یو شمېر مهمات او نظامی وسایط کشف شوي او نیول شوي دي. د دوه سوه اووه الفاروق کلی اردو اړوند لومړي کنډک زړورو سرتیرو له لوري د هرات ولایت په زوال ولسوالۍ کې پنځلس فایره د ډي سي توپ مرمۍ، یو اراده رینجر موټر چې په یو کور کې ځای پر ځای شوی و، کشف او ضبط شول. همداراز د دریمې لیوا دویم کنډک سرتیرو له لوري په بادغیس ولایت مقر ولسوالۍ کې دیارلس فایره د غرني هوان مرمۍ چې په تیره جمهوری دوره کې په یو پوسته کې ځای پر ځای شوې ضبط شوې دي. د یادولو وړ ده چې پرون ورځ په بلخ او غزنی ولایتونو کې هم یو شمېر سپکې او درنې وتلې نیول شوې وې.